نن سبا ډېر زیات خلکو دا خواهش دی چې زه سوشل میډیا ته رالی ځان مې یوټیوب چینل ساس کړی ټیک ټاک آی ډي مې ساس کړی فیسبوک پیج مې ساس کړی او د هغې نه مې آنلاین ارنینګ کولی بونډلس پکې خبرې هم کولی شي د خبرو طریقه ورله هم ورځي او علم ورسره وي نو ټول غټ رکاوټ هغه ته دا چې زه کله ویډیو ساز کوم دا به ایډیټ کوم څنګه ځکه که ستاسو ویډیو مزیدار نه ایډیټ شوي که تاسو پکې ډېر ښه څه ویلي خو ستاسو په ویډیو باندې ویوز نه راځي ډېرو ملګرو ماته اس ام اس هم وکړي چې موږ سوشل میډیا ته راتلل غواړو خو موږ ویډیو ایډیټینګ نشو کولی نو د نن نه زه سټارټ کوم د کیپکټ کورس چې انشاءالله تاسو دا کورس وګورئ که تاسو له بالکل هم د ویډیو ایډیټینګ تاسو سره علم نه درځي درله نو بیا هم تاسو ویډیو ایډیټینګ په یو ښه طریقه سره کولی شئ زده به کوئ دا ټول کورس په فری خو تاسو به صرف دا مهرباني کوئ چې ویډیو به پوره ګورئ هسې نه چې تاسو نه پکې څه ځګې مس شي او بیا به تاسو وروسته مشکلات وي کورس پوره وګورئ دا په یو څو ویډیوز باندې مشتمل کورس وي تاسو پکې دا زده کولی شئ چې څنګه پکې موږ په ویډیو کې کټونه لګولی شو بیک ګراونډ کې نایز دی شور دی دا به پکې لرې کولی شو دې سره سره ښکلي ښکلي ټرانزیشن دا پکې موږ څنګه ایډ کولی شو ویډیو صفا کولی څنګه شو کلر پکې څنګه راوستی شو افیکټس پکې څنګه راوستی شو چې څومره بیسیک ټو ایډوانس کم فیچرز دي ټول پکې زه تاسو ته ښیم ون بای ون تاسو به ډېر په اسانه باندې زده کولی شئ خو دا درته وایم که تاسو چینل نه سبسکرایب کړئ دا خامخا تاسو سبسکرایب کړئ نو زه خپل موبایل سکرین طرف ته ایډیټینګ درته ښیم خو چې کوم ملګري د ټیک ټاک نه راغلي په کمنټ کې خامخا یس ولیکئ چې ماته پته ولګي زما ټیک ټاک اکاونټ څومره ایکټیو دی زما کوم ویورز په ټیک ټاک کې هغه څومره ایکټیو دي نو راځئ چې طریقه درته وښیم زه راغلم خپل موبایل سکرین طرف ته ما په کیپکټ اپلیکیشن کولاو کړی تاسو به هم کیپکټ اپلیکیشن کولاو کړئ او زه تاسو دا ښیم چې کیپکټ اپلیکیشن کار څنګه کوي او د دې په پوره یو آی زه تاسو پوه کوم چې د دې یو آی کې کوم بټن نه کوم بټن نه سره لپاره کار کوي ټول نو تاسو دلته کې وګورئ دا لږ ایکسترا فیچرز ورکوي نو دا به خیر امر فري دو خو دلته کې تاسو وګورئ نیو پروجیکټ دلته خو لاندې چې تاسو کوم پروجیکټ کړی کوم ویډیوګان تاسو کړی نو هغه فرتي دلته که تاسو نیو پروجیکټ اخلئ تاسو په دې نیو پروجیکټ باندې کلیک کړئ کله تاسو په نیو پروجیکټ باندې کلیک واخلئ تاسو دا بس تاسو ګیلری ته لاړ شي کله دا تاسو ګیلری ته لاړ شي تاسو به د خپلې ګیلری نه یو ویډیو راواخلئ تاسو به د خپلې ګیلری نه یو ویډیو راواخلئ او په اډ باندې به کلیک کړئ کله تاسو په اډ باندې کلیک کړئ نو تاسو ویډیو به سکرین ته راشي اوس هم دلته کې نور په حکم که تاسو دلته کې خیال وکړئ نو دلته کې تاسو کوم ویډیو راغستې پای کې تاسو ایډیټینګ کوئ تاسو ته به ریزلټ دلته کې شو کیږي د دې نه علاوه تاسو ویډیو چې کوم راغستې په کې تاسو کټینګ کوئ هر څه پکې کوئ نو په تاسو دلته کې شو کیږي د دې نه علاوه دلته کې ټولز دي د دې ټولز کار سره د دې ټولز کار داري چې په کیپکټ اپلیکیشن کې مطلب دا کټ ټول تاسو پکې کټینګ کولای شئ تاسو پکې اډیو اډ کوئ یا ویډیو اډ کوئ مطلب بیک ګراوند کې میوزیک اډ کوئ په تاسو ریس کې کولای شئ تاسو په ویډیو باندې لپاسه ټیکسټ راولئ نو په دې ځای باندې کولای شئ دا به تاسو خیم چې دا کار څنګه خول زه تاسو پوه کوم دلته کې به لیکل اورلی د اورلی مطلب د تاسو په ویډیو باندې لپاسه بل څه شي اخلئ مطلب په ویډیو باندې لپاسه د ویډیو نه بعد نه ویډیو لپاسه تاسو ټیکسټ اډ کوئ دلته کې تاسو ویډیو اډ کوئ هغه تاسو دلته کې کولای شئ یا تاسو سکرین ریکارډینګ کړئ او کولای شئ د افیکټس دلته کې مختلف قسم ډېر شي افیکټس تاسو په خپل ویډیو باندې اپلای کولای شئ دلته اسپیکټ ریشو دلته کې تاسو د یوټیوب لپاره ویډیو ایډیټ کوئ که د فیسبوک لپاره ایډیټ کوئ که تاسو ټیک ټاک لپاره ایډیټ کوئ انستګرام لپاره ایډیټ کوئ نو تاسو دلته کې د هغې سایز اخیستی شئ او کولی شئ دلته کې لیکلی فلټر دلته کې فلټر دي مطلب فلټر خو تاسو زما نه ښه پېژنئ چې فلټر څه ته وایي نو دلته کې څه دي فلټر دي که تاسو لږ دې خوا راشئ نو دلته کې یو بل چیز دی چې دې ته وایي ایډجسټ مطلب تاسو خپلې ویډیو طرف ولې چینج کوئ نو په دې طریقه باندې تاسو دلته کې کولی شئ دلته تاسو سټیکر یې اډ کولی شئ مطلب یو سیډ سټیکر شو یا تاسو د یو آبجیکټ دی یو شیز دی د هغه پکې اډ کول مطلب سټیکر چې کومې دي وروسته هم په ډیټیل سره په حکم او دلته کې بیک ګراوند دلته کې لیکلی بیک ګراوند نو دا د بیک ګراوند لپاره دی دغه شی که تاسو دلته کې خیال وکړئ نو اوس د ټول نه اول چې کله تاسو ویډیو دلته کې راواخلئ دا ستاسو ویډیو ده دا تاسو ویډیو راواغسته نو چې کله هم تاسو ویډیو راواخلئ نو په ویډیو کې د ټول نه اول تاسو کار څه کوئ که تاسو پکې چېرته کټ ولګوئ نو که تاسو پکې بیا وروسته څه افیکټ اپلای کوئ نو په یو طرف باندې اپلای شي په نیمه ویډیو اپلای شي او په نیمه باندې به اپلای نه شي د کټ کول نه مخکې د کټینګ نه مخکې د نور ایډیټینګ نه مخکې د ټول اول تاسو کم کار دی هغه تاسو دا دی چې تاسو پر ویډیو باندې کلیک واخلئ پر ویډیو به کلیک نه اخلئ سوري په ویډیو به کلیک نه اخلئ او په اسپیکټ ریشو باندې به کلیک کوئ اسپیکټ ریشو دا تاسو ته ښکاري په دې اسپیکټ ریشو باندې به تاسو کلیک واخلئ د دې کار سره کله تاسو په دې باندې واخلئ ستاسو دلته کې تپوس کوي ټیک ټاک دپاره ایډیټ کې
که د فیسبوک د پاره ایډیټ کې که لکه د ټیک ټاک د پاره شو د فیسبوک او انستګرام د پاره شو د یوټیوب د پاره د یوټیوب بل دلته تاسو کسٹم هم اغسته شي دلته کې اوریجنل دار خو تاسو دلته کې کسٹم هم اغسته شي پرې خو تاسو زیات په شوي کله تاسو دا وکي نو مثال کې د ټیک ټاک د پاره کوم تاسو ز پرې باندې کلیک کوم تاسو لیدئ شي د فیسبوک د پاره شو دا اوس د یوټیوب د پاره شو نه به تاسو غټولې کې چولې شي خو زه د ټیک ټاک د پاره اډ کوم ما په ټیک ټاک باندې کلیک کو زه په دې ټیک باندې کلیک کوم دویمه خبره دا تاسو په دې ویډیو باندې کلیک واخلئ په دې ویډیو کې چرته بیک ګراوند میوزیک بیک ګراوند کې نایز مطلب د گاډو شوري د انسانانو شوري هغه تاسو په دلته کې ریموو کولای شئ دلته کې تاسو دا سیټینګ خري د ریډیوس نایز بری باندې تاسو کلیک واخلئ کله تاسو بری باندې کلیک واخلئ نو دلته کې بیا دا بٹن وي دا تاسو آن کړئ او په ټیک باندې کلیک کړئ نو چې بیک ګراوند کې چا شور کړی د گاډو شور راغلی د زناورو شور راغلی د مرغو شور راغلی یا اسی عام خلکو به خبرې کړي یا چرته بل څه د ډیوایس شور به راغلی نو هغه به لري صرف تاسو आवाज به کلیر پاتې شي دویمه خبره ده چې تاسو به چرته فلټر اپلای کوئ یا افیکټ پکې اپلای کوئ هغه هم تاسو دلته کې ټول نه اوله وکئ مطلب چې بس فلټر اپلای کوم ډیر شي فلټر دي ځینې خلک وایي چې دا فلټر نو مطلب دا فری وکي هم دي اوس پکې ما دا اپلای کوم یا زه پکې دا اپلای کوم خو زما د خپل خوښ دی صرف تاسو په کوم کې چې تاسو فلټر اپلای کوئ نو هم پکې اپلای کولای شئ اوس کما درېمه خبره چې دا خو پکې ما اپلای کو دا به زه ډیلیټ کوم اوس درېمه خبره دا چې تاسو مخ صفا نه راغلی مخ پکې خپل مخ صفا کړی دی دا ډیر اهم دی دا ډیر زیات اهم دی دا چې کوم دی تاسو خامخا زده کوئ د هر ویډیو کې پکار راځي په هر ویډیو کې دا پکار راځي تاسو په ویډیو باندې کلیک واخلئ او د خی طرف ته داسې سکرول کوئ دلته کې لیکلی ریټچ تاسو ته ښکاري دا لیکلی دی ریټچ په دې ریټچ په څه وکئ تاسو په دې تاسو کلیک واخلئ کله تاسو په دې کلیک واخلئ تاسو په باډي کې هم چینجز کولی شئ تاسو ښکاري په باډي کې په فیس کې زه په فیس باندې کلیک کوم دلته کې لیکلی سموث زه ورې سموث باندې کلیک کوم خو دا په ما یو ځل صفا کړی دی تاسو ته نه ښکاري که تاسو په مخ باندې څه دانې ماني نو سموث تاسو 25-26 ته راولئ او په ټیک باندې کلیک کوئ دویم چې کوم کار دی تاسو په فیس باندې کلیک کوئ سکین کلر نو سکین کلر تاسو کته شي د بس نورم سپین شي نو تاسو د خپل سکین کلر صفا کولی شئ نو تاسو کته شي صفا شو ډیر زیات صفا شو په ما یو ځل کړی دی د په دویم ځل شو نو ډیر زیات دا څه شو صفا شو نو په دې طریقه تاسو د سکین کلر صفا کولی شئ په دې پسې که تاسو اوس په ویډیو کې څه ایررز راغلي دا به پکې اخره په نن ویډیو کې چې کوم دی دا به پکې اخره سیټینګ وښیم چې په دې طریقه تاسو کټینګ کولی شئ دا کټینګ به ته وښیم نور به تاسو زه بیا په نور ویډیوز کې ښیم چې تاسو بور هم نشئ تاسو په دې باندې پریکټس وکړئ دا وګورئ ځان سره یې څه وکړئ اول در دا تاسو بار کوئ تاسو دا ویډیو بار ګورئ او بار تاسو دا کوئ نو تاسو زیات پوه شئ او که نه تاسو بار نه کوئ نو دا بیا تاسو نشئ پوهېدلی ځکه هر سړی دا په یو غوږ رانوځي او په بل غوږ وځي ویډیو ځان سره سیو کړئ یا تاسو یوټیوب کې که فیسبوک کې ګورئ نو خامخا دا تاسو ځان سره سیو کړئ یا تاسو ځان ته راوړوئ نو چې بار یې ګورئ پریکټس پې کوئ تاسو زیات ایډیټینګ زده کوئ دا زما تاسو سره یو سیکرټ ټریک دی او دا زه تقریبا د تیرو 4-5 کال نه زه دا استعمالوم نو اوس که تاسو دلته کې وګورئ کټینګ اوس په دې ویډیو کې کټینګ اخلم په دې ویډیو کې زه کټینګ اخلم دلته زه رالم اوس په دې ویډیو کې به زه وکړم کټینګ به اخلم مطلب زما ویډیو کې دا ځکه صحیح نه راغلی زه به د دې ځګي ته راولم اوس دا ما دې ځګي ته راوستو دلته کې لیکلی سپلټ زه به سپلټ باندې کلیک کوم بس په معمولي لږ دلته کې راولم اوس د دې ځګي نه واله دې ځګي پورې زما ویډیو ښه نه ده راغلی مطلب شور پکې راغلی هر څه پکې راغلی یو کټ به زه دلته والم زه بیا په دې باندې کلیک کوم او بیا به په ډیلیټ باندې کلیک کوم کله زه په ډیلیټ باندې کلیک کوم نو که په ویډیو کې څه نایز راغلی څه شور راغلی اتی ریمو شو دا شنې که په بل ځای کې راغلی اوس دلته کې راغلی یو کټ به زه دلته والم دلته اوس ښکاري کټ ته ښکاري که نه دا دی دا کټ دی په دې کټ باندې زه کلیک واخلم بیا چې زه کله سوري دې طرف ته راشم دلته بیا زه یو بل کټ والم نو مطلب دغه شی په ویډیو کې کم ځایونه کې بیا په ډیلیټ باندې کلیک کوم نو په دې طریقه کې په ویډیو کې چېرته کټونه مټونه اب د ټول ریمو شي په نن ویډیو کې مې دا بیسیک چیزونه وښودل کم کسان چې بالکل نه ورتلو نو هغه هم دا زده کړي چې کیپکټ څه شی دی څنګه استعمالولی شو ان شاء الله پر روان ویډیوګانو کې به تاسو نورم ایډوانس طریقې ښیم چې څنګه تاسو په کیپکټ کې ویډیو ایډیټینګ کولی شئ